میلمانو کچا دی اعلان مخ کی چیغا و چې کوم اعلان کوم په طریقه سره وره په تمیز سره وره مشیرانو کشیرانو میلمانو السلام علیکم زټول دا کله یم اے دینا په وجود دا لا به یخی نه کوي ځکه چې علی کو د بر مشومان ګرځي را ګرځي هغه نه خو نه خوشي نو دا غاښه خبره نه ده لرو کوڅو کې په نه ګرځي په باندې لګیدلی دا کسو ګیر نه ګیر شو نو به زه تیپی پخپل ځم باندې کسو ګډی زو هغه دا د سونه کوي هغه دوی نه هغه پټاو ته بوځي Thank you.